پشمار دی د دنیا پشمار دی د دنیا ورځ انسان فکر وکړه دا لنډ زندگی دا لنډ زندگی دا مسلمان فکر وکړه پشمار دی د دنیا ورځ انسان فکر وکړه دا لنډ زندگی دا مسلمان فکر وکړه دا لنډ زندگی دا لنډ زندگی دا مسلمان ځان خبر کا جهاد کوا د نفس سر شیطان لا دی کور کا جهاد کوا د نفس سر شیطان لا دی کور کا بیا لړ بشکا